بسم الله الرحمن الرحيم د شینوارو غنی خیلو کلنۍ اجتماع شروع ده. مخکې مو ویډیوګانې هم لیدلې دي او دا د سرکونو د مارکو نه غنی خیلو پورې سرک دی چې د رش نه بیخي ډک دی، ډېر زیات رش پهیي. او زه په دې مطمئن یم چې سبا به تر دې ډېر رش وي. سار چې موږ ورغلي وو د هغې د اجتماع د منتظمینو او مسؤلینو پر وینا چې تر 1000 1500 پورې خلک وو، خو زه یقیني یم چې اوس مازیګر دی او تر 500 نه به خلک اوښتي، ځکه چې باقاعده په موټرسایکل او په نورو موټرو کې خلکو بسترې راخیستې دي. او دلته د یو فضیلت معابه مجلس کې د ګډون لپاره به شپه سبا کوي. سبا به د دې ورځې د دې لوی اجتماع وروستۍ ورځ وي، اختتامیه دعا به یې کېږي او په دې کې به انشاءالله ټول مسلمانان ګډون کوي. خیر سره راځئ، همداسې به ورځو په خیر. دا د پلسر نومي بازار دی، د غنی خیل لوی روغتون. په همدغه ځای کې سرک تاوېدونکی دی د کلنۍ اجتماع ځای ته. راځئ تاسو باندې دغه ننداره کړو. نو په همغه لار باندې روان یو، رشم جوړ دی، د دنیا خلک راځي په دغه ښایسته مجلس کې د ګډون لپاره. باقاعده تاسو کتلی شئ چې د خلکو رش وګورئ. موټرې خو لا چې ډېر معتبر خلک نه، هغه خو راپرېږدي نه، ځکه چې دا ځای مطلب وړکی کېږي، ډېر لوی ځای دی، خو د خلکو د ګڼې ګڼې په وجه باندې دا ځای راتنګېږي. او دا لار به هم د همدې په خاطر باندې ډېرې موټرې به هم نه راپرېږدي چې په خلکو باندې دا ځای راتنګ نه شي. ورو ورو رسېږو، تاسو وګورئ باقاعده د نورو ولایتونو نه دا خلک را روان دي، موټرو بسترې هم تړلې دي او راځي به په دغه ښایسته او خوندور مجلس کې به ګډون کوي. د غنی خیلو کلنۍ اجتماع د ګډون لپاره تاسو باقاعده د خلکو رش ګورئ چې روان دي، په زرګونو په سلګونو خلک راځي او نن شپه به په دې لوی او ښایسته مجلس کې برخه اخلي. انجینر صاحب عظمت راسره ولاړ دی، جاده سره به هم خبرې کوه او قدرت لالام دی، دیم راغلی دی په خیر سره. دغه کلنۍ اجتماع ته راغلی، کار روزګار دی پرېښی دی، څومره وخت دپاره به یې دلته؟ اول خو ټولو لیدونکو ته سلامونه د شیرګر میډیا، او بیا تاسو نه مننه چې راغلی سئ دغلته. نو دلته به انشاءالله تر شنبې ورځې سبا تر هغې وخته چې څو دعا کېږي تر هغې به د خیر دی او بس شرکت به کوو انشاءالله. انشاءالله څومره برکتي ګڼې دلته دا مجلس او دغه تبلیغي اجتماع د غنی خیلو، دا څومره برکتي به وي؟ نو الحمدلله چې برکتونه خو موږ ساري نشو بیانولی، او یو برکتي کار دی، یو نیک اقدام دی، نیک کار دی. او هر کال چې دغلته دغه اجتماع کېږي، دې نه په زرهاو کسان چې دی دا تشکیلونه لځي، چې روزي لځي، چیلو لځي، اشاري لځي، همدارکم څلور میاشتې لځي، کال جمعتونو کې برابرېږي. نو دا د برکت کار دی او د خیر کار دی، ځکه چې دې کې داسې کسان شته مونږ ته معلومات شوی دی چې هغوی مونځونه کړي دي، 10 کلن وي، 10 کلن وي، 10 کلن وي، هغه د مونږ ډانچه هم صحیح نه وي. نو دا تبلیغ داسې مدرسه ده چې دې کې هم د مونږ ډانچه صحیح کېږي، هم کردار صحیح کېږي، هم اخلاق صحیح کېږي، ځکه چې نبوي سنت دي. او په دې کې ټوله حقه لار ده او خلکو ته لاره ښایسته معلومېږي. خلکو ته ستا پیغام؟ نو خلکو ته پیغام دا دی چې لا وخت شته دی، او تر سبا دوا له خاتمن شرکت باید وکړه، که شپې له رانه شي نو دوا شرکت باید من کړي. خوشحاله اوسې. خیر اوسې، ډېره مننه چې تاسو ته اجازه هم ده. خوشحاله اوسې، خیر اوسې. قدرت لالام بستره را تړلې ده د خیره سره، شپه به دي ان شاء الله دلته به شپه وي. دا خولمي اجتماع ده د بنګلاديش او د پاکستان او د هر ځای نه، د لرې ځایونو، د افغانستان 14 ولایتونو خلکو اشتراک پکې کړی. د ټولو شینوارو ځوانانو سپینګرونو هیله کوي چې سبا یې دوام د پلس به جوشه خوا کې بیا ټول ځانونه راورسي، او دې نه ډېر خروج چې نن بېګاله خیر سره خلک به ځانونه لیکي، او تعلیمن خلک به الله جل جلاله خپل لاره کې وباسي. څومره وخت دی لګېدلی تبلیغ؟ ماشاءالله درې د ما سروزې لګېدي، 300 روزي، او انشاءالله اراده ما 1000 میاشته تیار شمه.
الله دې عمر کې برکت واشه واشه ډېر ډېر مننه مننه او درې دوه کار کاونت نه ډېر مننه خیر خیر انشاء الله ورو ورو مورزو دغه د اجتماع د مرکز په طرف باندې او دل تمام د خلکو سره خبرې جوړو په خیر تاسو راغلي هستې د خیر سره ګډون به پکې کوئ ان شاء الله دې په نت باندې موږ راغلي س اراده مکوي پکې په خیر سره اراده هم سره د خیر الله ته منظور کړي الله قبول کړي ورش په خیر ورش په خیر ورش ډیر مننه خوشاله سي راځي چې زو په کیمرې تر شا چې څوک دې نو غفر مان الله صاحب پیار دې د دې کور وزاني سبا نه بجی فرمان الله خلق راضی ان شاء الله دعوت به ورکو ورته چې راشي او په دغه خيستا او خپل مجلس کې ګډون وکي ودان سے ام راغله دے ودان سے تبلیغی اجتماع ته راغله وی غنه غنه ډیره دا لګه دا غنه غنه خو ماشاء الله دا تیر پر تلا لاغه څو چند زیاته ځکه چې دغه تبلیغی اجتماع چې دا تر ډیره دا نورستان او کونړ او دا بهر ولایتو مطلب ننګرهار نو تل خلک ډیر دل تراشي دغه په دې خاطر باندې دلته غنه غنه زیاته هم دې خاطر ثوابونه هم زیاتی او غنه غنه هم زیاتی ټول دوستانو ته لیدونکو ته دعوت ته چې راشي دغه تبلیغی اجتماع کې دا ګډون وکړي تر څو الله تعالی په کارونو او په مطلب ساسي عبادتونو کې برکت نه واسي بالکل یو سه روزي اراده خو کوي کې ان شاء الله ان شاء الله چې لته ورستا اتلون کې هفته بعد من سه روزه لګاو کو ژوند سره لته ډیر من نه خوشاله اوسه په دان الله خیر د غنی خیل کلنی اجتماع دروازه ورخته کیږي او د اجتماع هغه اصلي ځای چې دی هم دغه سکی تاسو په زرګونی خلک ګوره د ټولو خلک راغلي دي او د خدای د دین د خبرو د اورېدو د عالمانو د تقریرونو د اورېدو لپاره دلته راټول شوي دي دا به تاسو باندې پورو راځي.